په یو کور کې اوسېږو خو د یو بل نه پردي یو لایقه که بیل بیل یو خو د یو نیکه بچي یو په غټو غټو ګورو پښتو مو سرتورېږي وجود مو تالا کېږي خاپونه مو ورانېږي خو بیا هم نه ویښېږو بې عمله مېړني یو او په یو کور کې اوسېږو خو د یو بل نه پردي یو اوس د شعر اورېدلو لپاره ښاغلی صمیم صافي ته بلنه کوم چې راشي او خپل شعر واوري. صمیم صافي اتلی آریان آخري شاعر زموږ آریان دی چې دا خلکو ته غوږ کړي دا ډېر ښایسته شعرونه وایي. مخکې وې راشه ښاغلی آریان بهار ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل شعرونه ووایي. آریان بهار کاشکې له اوله وای غلام زاده وای، کاشکې له ازله وای غلام زاده وای، نه په داسې اوج د ازادۍ کې غلامي. ما د شعر له شعري ټولګې څخه فقط شعري ټوټې را لیکلي دي، نه شعر. وخته د ګل په شان مې سله رژې، وخته د ګل په شان مې سله رژې، بیا خو مې خپل د یار کاکل ته بوزه. تاله یم هسې یوه ناچله سکه، ما بې قیمته سل او زر ته بوزه. که خوند او رنګ هم در کې نه وینمه، ما کله ویلي چې ما بل ته بوزه. چې په آرمان یم خاورې دا موټی خاوره مې کابل ته بوزه. پګړۍ له چا او لوپټه د یار له چا وژغورم، پګړۍ له چا او لوپټه د یار له چا وژغورم. ملګرو زه پښتون یم او جانان مې پښتنه ده. یو بله ټوټه د ذکر په تسبیح کې اړوم هم آزادي راړوم هم آزادي، د ذکر په تسبیح کې اړوم هم آزادي راړوم هم آزادي. سجده د آزادۍ اږدم، آزادي زما کعبه ده. که مې دا خپل حالات را بدل نه کړو، دا بله ټوټه ده. که مې دا خپل حالات را بدل نه کړو، زه دا کرخه د خیبر په کاڼو باسم. دا بله ټوټه ده چې د ډغرو په ورغوي مې پال ګوره، د جذبو ناندرو د ګوتو سر غمی یم. چې په سم او غر د خوف سینه کې تم دی، بیا خو وایه د چا زوی د چا لمسی یم. ساده زیګر مې ښکلوي په وینو، ساده زیګر مې ښکلوي په وینو، ستا پرې لښکرې د باڼه پوهیږي. خدای خو دې پوه په دې معنا کړه لکه چې په پښتو همدا پښتانه پوهیږي. یو خو مې دې مینې رسوا وخوړم، له هلهلو یې ګریوانه پوهیږي. د کشمکش لاره آسانه نه ده، مغل په درد د زنګانه پوهیږي. ورځئ لږ ویچړې آګونګې ژبې، له دغې لارې راستانه پوهیږي. داسې ملنګ شه لیونی د جام په قدر مستانه پوهیږي. لاس یې رپیږي ساقي نوی ښکاري، خو زما خمار نه پیمانه پوهیږي. تا له خیالونه ځي راځي زړګیه، لږ په قرار شه میلمانه پوهیږي. زما د ګناه سبب پښتو ده او بس، زما د ګناه سبب پښتو ده او بس. الزام زنځیر او زولانه پوهیږي. کونګ د شپخون راته ترم غږوي، په ځان خبر دی چې لا نه پوهیږي. آریان لنډه په پښتو کې وایي، نور تر انجام زمانه پوهیږي. مهرباني خوشحاله اوسئ.